غواړو. نو قدر منو اوریدونکو، تر څو چې انسان ګناهونه خوشې نه کړي تر هغو یې د الله رب العزت نزدیکیت او قرب نه په برخه کیږي. باید ښه ځان پوه کړو چې الله رب العزت پاک دی او ګناهونه ناپاکي او مرداري ده. د چا پر بدن چې د ګناهونو نجاست او مرداري وي هغه الله رب العزت ته نږدې کیدلی نشي. له هغه سره د نزدیکیت لپاره له ګناه څخه پاکوالی ضروري دی. که موږ قدرمنو اوریدونکو له وړو او یا د غټو ګناهونو څخه هر څومره کوو په هغې اندازه له الله رب العزت څخه موږ لرې کیږو، او څومره ګناهونه چې موږ پرېږدو په هغه اندازه موږ الله رب العزت ته نږدې کیږو. او کله چې له ټولو توبه ګار شو نو د الله رب العزت سره به موږ نږدې شو، الله به موږ ته بخښنه وکړي. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې واړه او لوی ګناهونه ټول پرېږدو تر څو چې د الله رب العزت قرب او نزدیکیت موږ ته نصیب شي. نور به مو قدرمنو اوریدونکو خود یوې دمې نه وروسته وایي باشعوره ځان ته لاره ځینې ورکه ده، وایي باشعوره ځان ته لاره ځینې ورکه ده، غواړي د خلاصون په لاس جوړ سو بتخانو څخه، غواړي د خلاصون په لاس جوړ سو بتخانو څخه، امي ژغورې خدایې د شیطان د پریبو څخه. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. یو ځل جبرائیل علیه السلام خیرا او بددعایی وکړه او دای ویلې هغه څوک دې برباد شي چې د رمضان میاشې پیدا کړه خو بښنه یې ترلاسه نه کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم در هغه په دعا باندې آمین وویل. دا ډیره مهمه خبره ده که د کومې مور نالایقه بچی ته څوک خیراوی کوي مور یې دا نه خوښوي چې آمین پرې ووایي. خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره له دې چې پر خپل امت تر مور او پلار ډیر مهربانه دی، د جبرائیل علیه السلام په دعا باندې د آمین ټاپه لګوي. له دې څخه معلومه شوه قدرمنو اوریدونکو چې د روجې په مبارکه میاشت کې چې انسان الله ته زاری وکړي او په اخلاص سره توبه وباسي دې انسان ته به الله بخښنه کوي. خو چې دی بیا هم له بښنې بې برخې شي معلومه ده چې دی اصلي بدمرغه او بې برخې دی. نو ځکه نبی علیه السلام د هغه په اړه آمین وایي. دا ډیر افسوس خبره ده چې یو خو زموږ د ګناه پیټی پر سر وي او بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په آمین سره د جبرائیل علیه السلام دعا هم ولګېده، نو زموږ حال به څه شي؟ نو ځکه چې د چا بښنه اشوه د رمضان اول ورځ د هغه لپاره اختر دی، او د چا چې بښنه په برخه نشوه د رمضان اوله د ده لپاره وعید یعنی د دوزخ زیری دی. الله رب العزت دی موږ ته د سمې لارې هدایت وکړي، او الله رب العزت دی موږ نه د دین او د نیکو اعمالو خدمت واخلي. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په هغه ذات مې د قسم وي چې زما روح د هغه په واک کې دی، که تاسو په هغه څه خبر وی چې زه پی خبر یم نو تاسو به ډیر ژړل او لږ به مخندل، او په بل روایت کې راځي چې تاسو به د خپل کورونه پریښي وی او هرومرو به تاسو د غرونو او ځنګلونو خوا ته تللي وی. همدارنګه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې کله حضرت عثمان به په قبرونو تیریده نو مبارک به دومره ژړل چې مبارکه ګیره به په اوښکو لنده شوه. له حضرت عثمان څخه پوښتنه وشوه ستا په مخ کې د جنت او دوزخ یادونه کیږي ته نه ژاړې او له قبر څخه ژاړې؟ نو حضرت عثمان وفرمایل چې رسول الله ویلی دی چې قبر د آخرت له منزلونو څخه یو منزل دی، که دلته څوک کامیابه شو نو راتلونکي منزلونه تر دې آسانه دی، او که دلته ناکامه شو نو راتلونکي منزلونه تر دې ډیر سخت دی. او د حضرت عثمان رضی الله عنه دا هم ویلی دی چې رسول الله وفرمایل ما چې څومره ویرونکي منظرونه لیدلی دی قبر تر هغه سخت ویرونکی دی. دا ټول به دې قبر ته ورځو قدرمنو اوریدونکو، که شاوی که ګدا وي که عالم وي که جاهل وي که زموږ ورونه وي که خویندې وي ټول به هلته ورځي، او الله به زموږ نه پوښتنې کوي چې من ربک ما دینک، او همدارنګه دا به هم پوښتنه کوي چې من نبیک ستا رب څوک دی.
او ستا دین کما دین دی او ستا نبی څوک دی. نو که انسان په دنیا کې خپل ژوند د الله رب العزت د اوامرو په رڼا کې تیر کړی وي، تل لپاره د الله احکامو ته غاړه ایښي وي، نو هغه به هغه ملکو ته چې الله رالیږلي مثبت ځواب به ورکړي چې زما رب الله دی، زما دین اسلام دی، او زما پیغمبر محمد رسول الله دی. خو هغه څوک چې د دنیا په محدود ژوند باندې دوکه شوي، خپل ژوند یې په منکراتو فجایعو او فسادونو کې تیر کړی وي، هلته به بیا د الله ملکو ته ځواب نشي ویلی. دا به وایي چې لا ادري، زه نه پوهیږم چې رب څه ته وایي، زه نه پوهیږم چې دین څه ته وایي، او زه نه پوهیږم چې نبی څه ته وایي. الله دې موږ وساتي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کوه، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورڅخه پوښتنه وکړه، یا رسول الله، هغه وخت به زموږ دماغ پر ځای وي، زموږ عقل او حواس به کار کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل عقل او حواس به داسې سم وي لکه اوس چې دي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویل چې نو انشاء الله چې موږ به کامیاب شو.